چې یادونه پکې وټوکېږي شین شي، چې یادونه پکې وټوکېږي شین شي، ستا د حسن په سپرلي مې زړه رنګین شي، او د راتلو په انتظار کې به دې وروست کړي، د راتلو په انتظار کې به دې وروست کړي، د دې ښکلو په وعدو دې افرین شي، او راته ځان که د زمزم په اوبو وینځي، راته ځان که د زمزم په اوبو وینځي، په خدای که دې رقیب ته مې زړه سپین شي. او بصیره راته ځان که د زمزم په اوبو وینځي، په خدای که دې رقیب ته مې زړه سپین شي، او په لونګ کې د ښایست څه صفت نشته، په لونګ کې د ښایست څه صفت نشته، چې لیلا یې کړي په غاړه لونګین شي، او ستا یادونه غزونې چې شروع کړي، ستا یادونه غزونې چې شروع کړي، دا د زړه سیمه مې ټوله ګلورین شي، او چې په جال د محبت کې گرفتار شي، چې په جال د محبت کې گرفتار شي، د ګلیار وینا به هله دې یقین شي. یو بل غزل دی چې ستا د ښایست د رنګینو نه په سرلی لوګی شه، ستا د ښایست د رنګینو نه په سرلی لوګی شه، ستا د غندل غندل ځوانۍ نه مې ځواني لوګی شه، او که پرې هر څو تکوي ښکار زما د زړه د غوښو، که پې هر څو تکوي ښکار زما د زړه د غوښو، ستا د مژګانو نه مې غوښې د زړګي لوګی شه، او چیرې رامشه په ځوانۍ دې د خزان بادونه، چیرې رامشه په ځوانۍ دې د خزان بادونه، ګرانه له تانه زما ټوله زندګي لوګی شه، او چې خپل خورین منګی راډک کړي پښتنه د اوبو، چې خپل خورین منګی راډک کړي پښتنه د اوبو، واړه چاټۍ د میخانې یې د منګي لوګی شه، او د یورپ پیغلې د ساده حسن ته نه رسیږي، د یورپ پیغلې د ساده حسن ته نه رسیږي، د مغربي پیغلو سینګار دی د پیکي لوګی شه، او په واورو پټې دا د غرونو دنګې دنګې څوکې، په واورو پټې دا د غرونو دنګې دنګې څوکې، تخت مې د ښکلي پښتونخوا نه د دلي لوګی شه، او اخري مقطره چې پښتنه ټپه کړي پورته د ګودر په غاړه، چې پښتنه ټپه کړي پورته د ګودر په غاړه، ګلیاره ستا ترېنه دا ټوله شاعري لوګی شه. ډېره زیاته مننه.